ګل آخر لے ما جوړې ګور تر سبې زړګیا ما جوړې ګور تر سبې زړګیا ته به دې خل نه لاس کل اخلي ما جوړې ګور تر سبې زړګیا ته به دې خل نه لاس کل اخلي او دې بې زبانه آئینه ته سبې دې بې زبانه آئینه ته سبې زمونږ د خوارو هزار سلا اخلي دې بې زبانه آئینه ته سبې زمونږ د خوارو هزار سلا اخلي پزړه به ولې زلزلې نه راځي پزړه به ولې زلزلې نه راځي زما په وړاندې نامه بل اخلي پزړه به ولې زلزلې نه راځي زما په وړاندې نامه بل اخلي او سرخی د یار په ننګو کې پرېږده سرخی د یار په ننګو کې پرېږده وینه چې هر څومره غزل اخلي سرخی د یار په ننګو کې پرېږده سرخی د یار په ننګو کې پرېږده وینه چې هر څومره غزل اخلي او د غبل شعر دی غزل دی دا نیازک صاحب فرمایش دی او تاسو ټولو ته ډالی زما ټول بچی دا واورئ بچو ډېر ځل د خپلې خوددارۍ نه زخمي شوی یم ډېر ځل د خپلې خوددارۍ نه زخمي شوی یم خو سر مې ټیټ نه کړو غاصب ته زدي شوی یم ډېر ځل د خپلې خوددارۍ نه زخمي شوی یم خو سر مې ټیټ نه کړو غاصب ته زدي شوی یم او ما چې په کوم جرم کې وژنی دا مې نه دی کړی ما چې په کوم جرم کې وژنی دا مې نه دی کړی چې مې اقرار کړی هغې کې بری شوی یم ما چې په کوم جرم کې وژنی دا مې نه دی کړی ما چې په کوم جرم کې وژنی دا مې نه دی کړی چې مې اقرار کړی هغې کې بری شوی یم او زه دا واورئ زه د رښتیا اخبار سحر مې هیڅوک نه قبلوي زه د رښتیا اخبار سحر مې هیڅوک نه قبلوي دروغ خرڅېږي دې بازار کې ردی شوی یم زه د رښتیا اخبار سحر مې هیڅوک نه قبلوي دروغ خرڅېږي دې بازار کې ردی شوی یم او د لیونتوب په بانا هر یو اشنا پرې خودما د لیونتوب په بانا هر یو اشنا پرې خودما زکا دې روغونه والله نور باغی شوی یم او ما ویل انگار دې مینا اوز اترې عاجزه کنا ما ویل انگار دې مینا اوز اترې عاجزه کنا د زړګي زخم مې نارې کړ صحیح شوی یم دا بم درته ویم مون څنګه یو ځای شوی وې چې منځ کې فاصلې وې مون څنګه یو ځای شوی وې چې منځ کې فاصلې وې جولې زما سورې سورې ساشال کې ستارې وې او یو ځل مې ورته ویلی وو چې دا جامې دې ښې دي یو ځل مې ورته ویلی وو چې دا جامې دې ښې دي تر مرګه یې په غاړه کې ریخې ریخې پرتې وي
زمون مشرکیت دومره جیب ده د مونږ شاعران چې کم دی ډیر دروغجن یو کنه په خدای مې قسم یې چې دوه بجې زه کور ته لاړ شم ماته ښځه دوه بجې روټۍ پخی او هغه ماته اچوي نو دا مشرکیت وګوره چې مونږ دومره مرته نشو ویلی چې ستا دا جامې ښه دي یا ستا ښه نه دي نو یو ځل مې ورته ویلي وو چې دا جامې دې ښې دي تر مرګه یې په غاړه کې ریښې ریښې پرتې وي دا اوري مونږ ما څنګه ورته ویلی وي چې تش لاس مې دشمن دی ما څنګه ورته ویلی وي چې تش لاس مې دشمن دی بچی مې پوهول خو زما دواړه سترګې سرې وي او په حق وه غربت له دې نه خدای کو خبر کړه په حق وه غربت له دې نه خدای کو خبر کړم مالت کې مې اختر وو د وړو لاس کې گجرې وي او دا شعر چې کوم دی تاسو درته وایم وګوره یار څومره ښه مې زړه ساتي وګوره یار څومره ښه مې زړه ساتي څنګه پسینه چې مور واړه ساتي او خیر د عاشقانو سرمایه وي دا خیر د عاشقانو سرمایه وي دا زړه کې اسویلی ساړه ساړه ساتي خیر د عاشقانو سرمایه وي دا زړه کې اسویلی ساړه ساړه ساتي او د حمزه بابا په دغه باندې چې اوخه د لیمونه کوس نه راځي اوخه د لیمونه کوس نه راوځي جونه پیغله خلق په کاله ساتي اوخه د لیمونه کوس نه راځي جونه پیغله خلق په کاله ساتي او هر سو قدمینه توبه ګار شي خو هر سو قدمینه توبه ګار شي خو سنا سب خامخه زاړه ساتي ما سره سم سنخه پرتی دي او دلتا باغه خلق خوشاله وي دلتا بهغه خلق خوشاله وي سوک چې سم غوګونه هم کان ساتي دلتا بهغه خلق خوشاله وي سوک چې سم غوګونه هم کان ساتي او وسل سالار سے وسل تمدا سے زهروی مدام وسل تمدا سے زهروی مدام څنګه چې عاجز خلق ماړه ساتي وګوره یار څومره ښه مې زړه ساتي څنګه پسینه چې مور واړه ساتي خدایم خاد لره آباد لره خوشحاله